السلام علیکم ګرانو محترمین ملګرو، په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ خوشاله وای. ګران ملګرو، زه هم سید الله حسن بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نن کې موږ تاسو ته ډیر زبردست او په زړه پورې اپلیکیشن روان دی چې واقعا دغه اپلیکیشن به ستاسو ډیر خوښ شي او تاسو لپاره به ستاسو په موبایل کې ډیره زیاته مرسته وکړي، ځکه چې داسې په زړه پورې خوندور اپشن لري چې یو نه یو اپشن به ستاسو حتماً خوښ کیږي. نو ډیر مهم اپشن چې ستاسو په موبایل کې هغه اپشن نشته او تاسو له هغه څخه ډیره ښه استفاده پورته کولی شئ. نو تاسو ته راځم دغه اپلیکیشن در پیژنم. نو سیمبل به تاسو راشي ملګرو، د ویډیو لاندې ډسکرپشن دی، هغه به د ویډیو لاندې کوم لیکلی ټایټل چې ښکاري پر دغه به کلیک کوئ. لاندې سهار زی د ډسکرپشن وایي، دلته به تاسو ته لینک پروت وي، په دغه لینک کلیک کوئ، تاسو دغه اپلیکیشن ترلاسه کړئ. نو کله چې ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ، نو سیمپل به دغه اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې را خلاص کړئ. کله چې تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې خلاص کړئ، نو تاسو دلته یو ژبه انتخاب کړئ. کله مو ژبه انتخاب کړه، دلته به تاسو نیکسټ یا اسکیپ اپشن باندې کلیک وکړئ، دغه به اسکیپ کړئ او دلته په اګری باندې کلیک وکړئ. کله چې دوستانو په اګری باندې کلیک وکړ، تاسو ته دلته دغه کوم اپشن چې دغه ډیر ضروري او ډیر په زړه پورې اپشن دی دوستانو، نو دلته تاسو ته د ټولو نه لومړی یو اپشن څه در پیژنم، دغه د ایپس بلاکر. دوستانو، په دې کې تاسو چې کله دغه پورته اپشن دی د ان کړئ، کله مو چې دغه ان کړ او لاندې راشئ، په دغه پلس اپشن باندې کلیک وکړئ. دوستانو، اوس چې کله تاسو په دغه پلس اپشن باندې کلیک وکړ او اوس چې تاسو کوم یو اپلیکیشن دی ته اډ کړ، دوستانو ګورئ، دوستانو ما دغه دوه درې اپلیکیشن انتخاب کړل او ګورئ چې تاسو کوم اپلیکیشن دلته آف کړل، ګورئ دلته بلاک مو کړل. دغه اپلیکیشن به ستاسو په موبایل سکرین باندې یو کله چې یو څوک کلیک پر کوي، نو دغه اپلیکیشن به ورته بلاک یا ایرر به راځي، ورته وایي چې دغه اپلیکیشن تاسو نشئ خلاصولی. نو دغه اپلیکیشن به هیڅ کله دای نشي خلاصولای، ځکه دغه اپلیکیشن به تاسو بلاک کړی او دغه راز به صرف تاسو سره وي. دلته به هیڅ پته نه لګي چې د اپلیکیشن د څنګه او د څه په ذریعه سره بند کړی دی، بلاک کړی دی. نو دغه ډیر بهترین اپشن دی. که تاسو بیرته بلاک کول ان بلاک کوئ، دغه اپلیکیشن دې ځای څخه کلیئر کړئ ټولې، نو څومره اپلیکیشن چې دا کلیئر کړئ، بیا دا اپشن آف کړئ او دغه اپلیکیشن بیرته بلاک لیست څخه بهر شي. په دې کې بل اپشن تاسو ته ځي نیټ بلاکر. دا هم ډیر ضروري او په زړه پورې اپشن دی. کله چې تاسو دغه پورت اپشن باندې کلیک وکړ، د نیټ بلاکر اپشن به تاسو دغه آن کړ په خپل موبایل کې، لاندې راشي په پلس اپشن باندې کلیک وکړئ. په دې کې دوستانو، تاسو اوس کوم اپلیکیشن، کله چې تاسو خپل موبایل ډیټا یا وای فای خلاصوئ، نو ستاسو موبایل چې څومره اپلیکیشنان دي، هر یو چې په انټرنیټ پورې تړاو ولري، هغه هر یو تاسو نه انټرنیټ ایم بی مصرفوي. مثلا تاسو صرف فیسبوک کار کوئ، نو مسنجر، یوټیوب، هر څه چې تاسو سره هغه نوټیفیکیشن راځي، هر یو تاسو نه ایم بی مصرفوي. نو کله چې تاسو په دې کې دغه کوم اپلیکیشن نه غواړئ، هغه سمپل بلاک کړئ. ګورئ دلته صرف مارکئ، کله مو چې دغه اپلیکیشن تاسو نه غواړئ، هغه مارکئ، بلاک یې کړئ. کله مو چې بلاک کړل دوستانو، نو دغه هر یو اپلیکیشن تاسو نه بیا انټرنیټ ایم بی نه مصرفوي. نو دغه په دې طریقه تاسو بلاک کولی شئ. نو په دې کې دغه د انټرنیټ څخه بیخي بلاک شول، نو کله چې تاسو ان بلاک کوئ، سمپل راشئ، دغه ان کړئ، دا ټول ان بلاک کړئ او د پورت اپشن آف کړئ. نو دغه اپشن هم پوره شو. په دې کې تاسو یو بل اپشن چې دی خود راځي، ایپ ان انسټالر دی. کله چې دوستانو تاسو غواړئ په خپل موبایل کې زیات اپلیکیشنان، مثال په ډول څلور پنځه یا شپږ تر لسو پورې اپلیکیشنان په یو وار باندې غواړئ ان انسټال کړئ، نو سیمپل تاسو دغه اپلیکیشنان دلته سلیکټ کړئ. هر یو اپلیکیشن چې تاسو سلیکټ کړئ، نو په یو کلیک سره ټول تاسو ان انسټال کولی شئ. دلته لاندې تاسو ته ان انسټال اپشن راځي، هغه باندې کلیک وکړئ او دغه اپلیکیشنان ان انسټال کړئ. نو دا ډیره اسانه او په زړه پورې طریقه ده چې په موبایل کې دغه طریقه نشته، تاسو په ډیره اسانۍ سره دغه ان انسټال کولی شئ. په دې کې تاسو یو بل اپشن عجیب خوندور په زړه پورې اپشن دی، وای فای ټایمر. دوستانو، کله چې تاسو غواړئ په خپل موبایل کې وای فای آن کړئ یا خلاصوئ، غواړئ چې تاسو یو ساعت یا دوه ساعته وروسته یا هم په خپل وخت باندې ستاسو وای فای په خپله باندې خلاص شي، نو سیمپل دلته هماغه وخت انتخاب کړئ، کوم وخت چې تاسو غواړئ هغه سیټ کړئ ورته. کله مو چې هماغه وخت انتخاب کړ، نو دلته وای فای به آن کیږي. او که غواړئ ستاسو وای فای خلاص وي، ستاسو اپلوډینګ یا ډاونلوډینګ روان وي، نو غواړئ چې یو ساعت یا هم په خپل وخت باندې زموږ وای فای په خپله باید بند شي، دلته آف اپشن باندې کلیک وکړئ او تاسو د خپلې خوښې وخت ورته انتخاب کړئ. کله مو چې هغه وخت انتخاب کړ او په ډن باندې کلیک وکړئ، نو دا هم ډیر په زړه پورې اپشن دی، ځکه چې تاسو په خپل خوښې سره وای فای خلاصولی او بندولی شئ. په دې کې تاسو ته یو بل اپشن چې کوم راځي، د پورته سویچ آف اپشن دی. کله چې تاسو دغه آن کړئ، په دې کې یو بټن جوړیږي دوستان، دغه به تاسو دلته اکټیویټ کړئ.
دغه لمړی به اکټیویټ کی کړم چې دغه اکټیو کړ دلته کریډ باندې کلیک وکړای کلم چې کریډ باندې کلیک وکړ دې کې تاسو یو اپشن جوړیږي دوستانو وګورئ دغه اپشن موږ ته جوړ شو دغه تاسو ښکاری په دې کې تاسو اټومیټیک هوم سکرین تللی شئ او دغه اپلیکیشن آف کولای لا کولای شئ یا هم دغه اپلیکیشن هوم سکرین ته تللی شئ نو په دې سره تاسو دغه موبایل سکرین آف کولای شئ نو که چېرته نه غواړئ سیمپل د لاندې راوی دلته تاسو ختم کړئ نو دا یو خوندور اپشن دی او په دې کې تاسو یو بل اپشن دی پرمیشن اپشن دی ګورئ دوستانو په دې کې تاسو د خپل موبایل هر اپلیکیشن چې دی هر یو پرمیشن معلومولی شئ پرمیشن د موبایل لپاره ډېر ضرور دی ځکه تاسو هر یو اپلیکیشن چې په موبایل کې انسټال وي هغه پرې معلومولی شئ چې مثال په ډول دغه اپلیکیشن زما د موبایل لپاره په کومو برخو کې کار کوي او د څه لپاره ما موبایل کې انسټال کړی دی او کوم پرمیشن اجازات زما نه غواړي مثلا خدای مکړه داسې اپلیکیشن نه وي چې تاسو نه داسې اجازه اپلیکیشن انسټال کړی وي چې تاسو نه داسې اجازه وخت اخیستلې وي چې تاسو د موبایل ډیټا یا معلومات هیک یا فیک اپلیکیشن وي نو دلته تاسو ته هر یو هغه اپلیکیشن ټول پرمیشن لیدلی شئ او لاندې تاسو دغه پرمیشن مینج اداره کولی شئ هر یو چې تاسو غواړئ ختمولی هم شئ په دې کې ملګرو تاسو ته یو بل اپشن چې کوم راځي مهم اپشن دی نوټیفیکیشن ان باکس دی کله چې تاسو دغه تاسو ان کړئ مخکې له اوله ان کړی دی نو په دې کې تاسو ته مخکې له مخکې دلته د یو اپشن راځي هغه به تاسو ان کړئ نو ټول اپلیکیشن او پرمیشن به هلته الاو کړئ کله مو چې الاو کړو تاسو چې څومره نوټیفیکیشن د خپل موبایل راځي هغه به دلته راځي نو ستاسو موبایل چې کوم دی هغه به هلته چې دلته کوم نوټیفیکیشن راځي هغه به تاسو نه موبایل جم کوي هغه کوي او که دلته راځي تاسو ته به هېڅ ستونزه مشکل نه جوړیږي تاسو دلته د خپل موبایل ټول نوټیفیکیشن لیدلی شئ په دې کې ملګرو تاسو یو بل اپشن چې کوم راځي سکرین ریمایندر دی ګورئ دوستانو کله چې تاسو غواړئ یو کار ترسره کړئ او په موبایل کې یې کوئ او وروسته غواړئ اوس مخکې مصروفه یې غواړئ هغه کار نیم ساعت دوه ساعته یا هم یو څو دقیقې وروسته هغه کار ترسره کړئ نو دلته تاسو پکې هماغه وخت سلیکټ کړئ او په اوکې اپشن باندې کلیک کړئ نو دغه اپلیکیشن به تاسو ته په هماغه وخت باندې هغه کار دریادوي چې مثال په ډول کله چې دغه څومره وخت تاسو ورته سلیکټ کړ هماغه وخت وروسته به تاسو دغه اپلیکیشن په خپل باندې وایي چې تاسو پلنوي کار کوو او تاسو به دریادوي نو دغه ډیر خوندور او په زړه پورې اپشن دی دوستانو دغه اپلیکیشنو چې ما تاسو ته په دغه باره کې پوره معلومات درکړل او د دغه ټول اپشن ما در وپېژندلې نو ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ په خپل موبایل کې ځکه ځینې ډېر ضرور او په زړه پورې اپشن لري تاسو څخه ډېره ښه استفاده پورته کولی شئ دوستانو دغه ویډیو په دې رچ دغه ویډیو خوښ شوي که مو چیرې ویډیو خوښ شوي زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ او بیا هم یادونه کوم چې ویډیو لینک په ډسکرپشن کې شته ویډیو ته ضرور یو لایک ورکړئ ځکه په یو لایک تاسو هیڅ هم نه کمیږي او چې څومره مو وسه چې د ویډیو د خپل دوستانو سره شریک کړئ مننه که وختونه وکړي چې به ولرئ.